ګوره دوه قسمه اپریټنګ سیستم یې موږ سره نورمالي دي. یوه ته موږ چې یوه ته موږ لایسن اپریټنګ سیستم یې بل ته موږ لایسن فری اپریټنګ سیستم یې یوه ته موږ فار ایگزامپل که د لایسن اپریټنګ سیستم وګسو نو دا موسټلي موږ سره د مایکروسافټ پروډکټ دي. یا موږ ویلی شو چې د ایپل والا چې کوم اپریټنګ سیسټم دی میک اپریټنګ سیسټم دا مې موږ سره یو لایسن سافټویر دی. خو که موږ په بل طرف باندې وګسو په بل طرف یې موږ سره داسې اپریټنګ سیسټم هم شته چې هغه استعمال لپاره تا ته لیګلي د لایسن د اخیستو ضرورت نشته بلکې اوپن سورس دی ته استعمالالی هم شي ته په کې چینجز هم کړی شي. په د فری اوپن سورس اپریټنګ سیسټم کې نارملي چې څومره مې موږ سره کمپیوټر یوزر دي عام یوزر دا ټوله مې موږ سره لایسن اپریټنګ سیسټم الله د مایکروسافټ چکو ورته موږ ونډو یې ونډ اپریټنګ سیسټم استعمالوو. لایسن فری کې موږ سره لینکس او یونیکس د دوه ورژن دي. نارملي یونیکس اوس دومره استعمال نه کېږي حالانکه لینکس چې کوم سټرکچر دی د طریقیات د جوړ کېدو کوم هغه خپله کومه یو فلو یې ده هغه موږ سره اصل کې لینکس هم په یونیکس باندې بره جوړ شوی دی لکه دوه نامې دي الټرنیټ استعمالېږي خو اوس فیمس یې موږ سره کوم یو ورډ شو لینکس شولو. اوس که موږ لینکس وکسو په لینکس کې مختلف قسم اپریټنګ سیسټم دي چې یو پکې د ډیسکټاپ سیسټم ګوره دوه قسمه سیسټم دي یو یې موږ سره سرور سیسټم اپریټنګ سیسټم وي یو موږ سره کلاینټ اپریټنګ سیسټم وي. په لینکس کې د سرور اپریټنګ سیسټم دپاره موږ سره چې فری کومه ونډو ده هغه ته موږ ریډ هیټ یو ریډ هیټ یو اپریټنګ سیسټم دی کوشش کوم چې هم بیا زه تاسو ته وښوم چې هر څرنګه کیږي یا څرنګه انسټالېږي. دویم یې موږ سره فری اپریټنګ سیسټم د لینکس والا چې کوم دی د ډیسکټاپ اپریټنګ سیسټم یا د کلاینټ اپریټنګ سیسټم چې کوم یې موږ سره په عام سیسټم باندې وي نو وایي موږ سره اخ کې یو بند وي موږ سره یو مشهور ورژن دی. اوس یو بنډو کې به لیټیسټ نور ورژن هم راغلي خو چې په کوم ټیم کې ما ډاونلوډ کړلو مخټین کې غالبا 14.something څه شی ورژن یې وو. اوس په یو سیسټم کې یو خو به نن دا وکسو چې دا سیسټم دی ما سره آن دی تاسو یې ډسپلی وینو په اوندغ سیسټم کې په اوندغ ټایم کې زه څه شی کوم دویمه ونډو انسټالم دا به هم پکې کار کړي هغه هم پکې کار کړي په یو پلیټفارم باندې په یو هارډویر نارملي موږ په یو ټیم کې یو ونډو انسټالالی شو تھیوریټیکلی کنسپچولی دا خبره ده. اوس یو سیسټم یو هارډویر کې یو ضروري فیچر دی چې ته موږ ورچولایزیشن یو چې ورچولایزیشن په کوم هارډویر یا په کوم سیسټم کې کیږي په اخ کې په یو ټیم کې دی ونه زیاتې ونډو ته انسټالالی شي تھرو ورچوئل مشین. ورچوئل مشین چې شی دی فار ایگزامپل زه چې کوم ورچوئل مشین استعمالوم دغته موږ چې وی ام ویر ورک سټیشن ورته یو په دغه باندې ما کلیک وکړلو دی ما سره څه شی ده دغه انټرفیس شولو دا اوس وی ام ویر ورک سټیشن یې ما سره 11 نمبر ورژن په دغه کې ورژن دی ماډل مثال تاسو واخلو یا مثال ونډو 7 ونډو 8 ونډو 10 ونډو 11 داسې موږ سره دا ورک سټیشن ګوره نارملي ورک سټیشن یې موږ هغه کمپیوټر وي چې موږ سره په یو لیب کې ملټیپل کمپیوټر د یو بل سره په کنیکټیویټي کې کار کړای شي مطلب په خپله کې سره کنیکټ کېدای شي ریسورس شیئر کولی شي. کله هم چې یو ډیسکټاپ سیسټم په ورک سټیشن کې راتلی شي په یو نټورک کې راتلی شي نو دا اوس یې موږ سره یو ورچوئل انوارمنټ موږ له راکوي په دغه کې په یو ټیم کې ډیپینډ کی تا په هارډویر باندې مطلب یې تا په ننه چې څومره مې ولیدی که تاسو وکسو ما ور سره ایکسټرنل هارډ ډیسک کنیکټ کړلو څلا ځکه چې زه چې اوس د کوم ورچوئل مشین جوړامې ما په سیسټم کې دومره سپیس نشته چې په دغه کې جوړ کړم نو زه به چې په یو ایکسټرنل میموري کې چې ایکسټرنل هارډ ډیسک په دغه کې جوړوم ګوره دلته د فرسټ کومه انټرفیس موږ ته راغلو دلته ما مخکې چېرته کړي دي ونډو 7 مکړي د یو بنټو مکړي نو دا پکې راغلي دي زه چې شی کوم زه هم دام کولوالی شم فار ایگزامپل په دغه نه زه راغلم په دغه باندې مکلیک کړو دغه نن زه دا کولوالی شم فی الحال موږ کولاویدو کار نه موږ یو چې انسټالیشن یې وکړو چې د لینکس ونډو به څرنګه انسټالېږي ونډو انسټالیشن دپاره ضروري شی چې شی هارډویر دی. اوس هارډویر آلریډي اپریټنګ سیسټم پې مایکروسافټ والا ونډو 10 انسټال دی چې زه په دغه باندې انسټالوم نو دا خو ته ختمیږي ذهن چې نه دا د وی بله ده پکې انسټال شي نو کله هم چې یو شی پکې وایي تاسو سره پریکټیکلي یو ته موږ ورچوئل یې نو مطلب دا چې زه یو ورچوئل هارډویر جوړم دلته ورچوئل هارډویر ته نامه څه شی اخستی ورچوئل مشین کریئیټ کومه څه شی یو مشین ورچوئل ابو بالکل کور داسې کې لګي یو هارډویر یو کمپیوټر خدا به تاسو سره په ایگزیست کې داسې نه کیږي دا لیپټاپ خو زه وړم راوړم زه به هغه سیسټم نه شم وړی ځان سره بلکې که وړم دا لیپټاپ کې بي بوندخ کې به تاسو سره فزیکل نه بلکې ورچوئل دی. اوس دغه لپاره ما کلیک پرې وکړلو فار ایگزامپل دلته دوه آپشن راوستل چې کوم دغه ډیفالټ سیټنګ دی ښه خبره ده چې په ډیفالټ سیټنګ کې ته مخکې دا نیکسټ کې
For example, دلته په custom کې ته hardware دی چې کوم requirement دی اوس د Linux Windows پر څومره requirement دی دا به automatic په typical کې اچار کی که تو ولا custom کړلو نو په custom کې که یو شی د پکې کم زیات کړلو ممکن ده چې په installation کې مخکې problem یې درو شي ښه پریکټس دا چې ته څه وکړې دا پرې پوندغه recommended کې next کړلو اوس په next کې ګوره ما already دا شی operator یې کړی و نو ما ته یې څه وویل ځکه که فار اگزامپل ته دغه ځای کې وکړې نو دا مثال په تور باندې تا سره دا چې اوس کوم ډیټیکټ شوی نو په ما سره په یو اپات دی په ای کې نو ما یو یوبنټي 12.04 او دا ډیسکټاپ والی مونږ سره ورژن دی فار اگزامپل که زه دا یې دغه ځنه براوز کړم که دا نه وي فی الحال خو یو چې دا ډیټیکټ شوله که ته دا نه غواړې ته بله انسټالوې مثال په تور زه هم دا انسټالوم خو دا که تاسو انسټالیشن کوم ما خو یو پیره دا پروسس کړی و ځکه دلته راغلو تاسو به نه یې کړی نو تاسو ته به دلته نه ښکاري اول خبره ده چې کومه وینډو ته انسټالوې فار اگزامپل هغې لینکس ته او هغه مونږ سره مایکروسافټ والا ده ابې تاسو سره په کوم فارم کې وي په ایسو کې مطلب ابې تاسو په پاور ایسو باندې یو امیج ته جوړ کړی وي دلته زه تاسو ته بیا وښوم فار اگزامپل دلته زه راغلم د خپل سافټویر له په سافټویر کې دلته چې ما سره کوم دی ګوره دوزه کینه بره په لیکل شوی ایسو مطلب دا یو ایسو امیج دی مونږ سره اوس زه واپس دلته راغلم ایسو امیج خو دی خو ما ته پته نه لګیا سنه چې دا پات چېرته زور پات وي یغنه دا امیج سې شوی وي زه بیا سلیکټ کوم زه دلته راغلم د لوکل ډرایو له په دغه لوکل ډرایو کې زه ګورم چې آیا داسې یو امیج فایل یې ما سره شته په دغه نامه باندې نو دلته ما سره دوه ایمیج راغله یو ما سره د ایچ پی مطلب د وینډوز 7 چې کومه فایل دی او یو ما سره د یوبنټو وله دی فی الحال زه د وینډوز 7 وله نه انسټالوم بلکې زه د لینکس چې کوم یوبنټو ورژن دی دا انسټالوم دا ما اوکې کړلو چې اوکې م کړلو اوس یې دغه نه بعد فار اگزامپل ته وځه کې الریډي دا کار شوی یم خو تاسو سره به نه یي شوی ځکه چې تاسو به نه یي کړی تا به په یو ایس بي کې چې په کوم ځای کې مې تا دغه سافټویر به کوم چې دی دا چې په کوم ځای کې پروت د اپریټینګ سیستم دوه مزه نه بي ته اوچات کې ما وله په ای کې به ډایرکټ ما په فولډر کې نه وه ای فو ای چې کوم ډرایو دی پخ کې مې ډایرکټ کاپي کړی دی مطلب نه نه په سافټویر یا په فولډر کې مې نه وویښی که پخ کې نه نه پروت وی نو بیا به ما هغه کمپلیټ پات سلیکالی او د بلاک پات دلته اټومیټک ډېره درومي مونږ سره فار اگزامپل دا ما نیکسټ کړلو چې نیکسټ مې کړو نو دغه سیستم له زه څه نامه ورکړم فار اگزامپل دغه له زه نامه ورکړم یوبنټو تاسو ولار څه نامه ورکړلی شو ما ولې یو نامه ورکړه فار اگزامپل دلته ولې ما څه شی ورکړه یوبنټو یا په دغه کې کیپیټل په یوزر نیم کې نه الاوډ یوبنټو مې کړلو پاسورډ فار اگزامپل ولې ما ورکړلو اوندا یوبنټو مې ولې ورکړلو یو بی یو ان ټی یو یوبنټو دواړه سیم باور کوو که په سپیلنګ کې د فرق خو بیا به وروسته نه کنیکټ کیږي کله چې نوم کمپیوټر ته لاګ ان کیږو دا یوزر اکاونټ دی او یخ پاسورډ دی که دا ویر نه کړم ضروري نه دی خو ښه خبره دا چې ته یې څه شی کې سیکیور کې نیکسټ هم کړلو چې نیکسټ هم کړو چې کوم ورچوال مشین کریئټ شي لکه دوزه کې د نومونه راغلي دغسې نامه به په څه شی یوبنټو بي ته وله بله نامه ورکولی شي فار اگزامپل زه وله څه شی ورکړم زه وله ورکړم لینکس اپریټینګ سیستم مثال په تورې مونږ سره دا لینک اپریټینګ سیستم دی نیکسټ مې کړلو چې نیکسټ مې کړلو اوس ګوره ما ته څه وي چې په ډیفالټ کې پرې دلته یې وي چې ریکمینډډ دی چې 20 جی بی سپیس په دا ریزرو کوي الریډي دلته سپیس څه شی اخیستی 20 یې اخیستی خو که تو کسټم کړی وای په کسټم کې تو ته پته نه لګېد اوس که مونږ فار اگزامپل د مایکروسافټ وینډو وګوسو نو په مایکروسافټ چې کومه وینډو 11 ده مینیمم 50 جی بی یا 40 جی بی سپیس غواړي نو ته به د هغه سوچ مطابق یا ممکن دی که ته ایچ ایکس پی وکړسې ایکس پی 5 جی بی کې ښه نارمل کیږي که تا مثال کم ور کړی وایم پرابلم کېدو که زیات ته ور کړی وایم نو بهتره ده چې ته په ریکمینډډ آپشن کې پرې اوس دلته دوه آپشن دي یو دا کوم ورچوال مشین چې جوړیږي دا یو فایل جوړ شي که ملټیپل فایل ده جوړ شي ښه ریکمینډډ طریقه څه چې ملټیپل فایل دا څه فار اگزامپل دلته ما دا انسټال کړو دا په ملټیپل فایل کې دغه وینډو جوړ شو دا سیستم جوړ شولو ته کاپي کې تاسو سره یو اس بي د دغه سایز چې کوم دا ورچوال مشین جوړ شو دغه نه کم سایز کې و کدا یو فایل وای خو نه بس کاپي کېدای چې ملټیپل فایل شول لګ یو تر کاپي کا بیا بیا کاپي کا تاسو سره په کاپي کې دوه کې څه پرابلم نه رسی ریکمینډډ طریقه ښه طریقه دا چې دا کوم ورچوال مشین یې موږ سره کریئټ کیږي دا په ملټیپل پارټس کې ډیوایډ شي په یو کې ته جوړ کړی شي فار اگزامپل جوړالی شي نیکسټ مې کړلو چې نیکسټ مې کړو دا دغه باره کې ما سره انفارمیشن اورل چې کوم مشین ما جوړ کړو ورچوال لینکس اپریټینګ سیستم نامه یې
Workstation 11 باندې مجور کو اپریټینګ سیستم پکې یوبنټو دې 20 جی بی سپیس شو یو ور درې نه ساين شولو انټرنیټ پم پکې کور کی سی ڈی ڈی وی ڈی یو ایس بی کنټرول مطلب یو ایس بی ڈیوائس کنټرول ور سره کنیکټ کی اوبم پکې کور کی پرنټر بم پکې کور کی ساوند بم پکې کور کی ساوند کور اوس کدا انفارمیشن وو کې صدا خپل بم سره پر ریئل سیستم کی وی خدا دا ریئل سیستم په بیس باندې دا په دا ورچول ماشين کې استعمالیږي دغه نه موږ سره څه شي کې شیر کوي استعمالوي دغه ځنه تي کسٹمایز کولای شي مطلب هارد ډیسک ولا زیاتاله شي ریم ولا زیاتاله شي کماله شي چې څومره تو خو ریکمینډډ دي سره څه شي چې پوندک سایز کې وي دا مو سره مثال په تور باندې ریم 16 جی بی دی نو په 16 جی بی کې 1 جی بی چې هم نه زه ولا 2 جی بی کولای شم دا ځنه په کوم ځنه په دغه باندې به کلیک وکي چه کلیک وکی دل تا اس مثال پا طور بانی زد شه کم ریم که الیدی سلیکت ده دغنه ما چه وکللو دل تراغ نمی ما سر ده چه شوالو ده ما سر 2 جی بی شوالو اس کتو کسی نو ده تا پا 2 جی بی نیت کماله هم شه 2 جی بی نمی سال پا طور لانده را گوشه لانده این کماله شه فیل حالی من پچه شه که پا دیفالت کی پریگدو پا دغنه تا سکرول نا تا لانده بانده تا چه کده شه دا خپل چې کوم هارډویر کنفیګریشن دی دا ته چینج کولای شي نیکس مکړلو شي نیکس مکړلو اوس ورچوال ماشین دا کوم ګوره کلم چې وینډوز کیږي دا اوس شي کی اوس ګوري چې دا وینډو کوم ځای کې باندې پرتا او ځنه بدل شي کی لګا څنګه وینډو لوډینګ کی لوډینګ یې وشولو مطلب هغه کاپی پروسیس سٹارټ شولو دته ډایریکټ راغلو موږ سره یو بنټو د دا ورژن ورژن یې چې 12.04 دا به اوس څه ټایم واخلي ټایم نه بعد دغه خپل ورچوال ماشین به پکې انسټال شي بیا داسې څه فیچرز دي چې هغه پکې انسټال شي فلحال په دغه فیچر کې ګوره په دغه سکرین کې په یوه لیمیټډ ځای کې موږ سره څه شی د ډسپلی موږ سره ښکاري بیا به موږ سره څه شی چې کله هغه شی پکې وشي هغه موږ سره بیا په فول سکرین باندې راشي کله به راشي کله چې موږ د انسټالیشن اوس دلته د انسټالیشن پروسس یې موږ سره سټارټ شو ورته ګورو څه ټایم به واخلي دا مو د هغه سره څه لکه نه کړلو ځکه که تاسو کتلی وای دغه سایز زه بېرته وروستو سایز بیا هم وکوم سایز یې کم دی په دغه کې داسې څه فایلز دي چې هغه موږ سره آنلاین لکه د نیټ یوز پکې رودرومي یا نیټ نه څه شی کېږي ورسره کنفیګر کېږي ډایرکټ نیټ نه ورسره مثال په تور باندې دغه د ډسپلی وکړه ډسپلی په دغه تور سکرین کې مې موږ سره یو سپېسیفک پورشن کې وو یې دغه لپاره یو خپل یو ورچوال فیچر دی چې ورچوال فیچر پکې انسټال شي دا به اګزیکټ چې څومره تا د سکرین سایز په سکرین باندې به فټ راشي اوس دا موږ سره نیټ نه کېږي اوس ګورو څه ټایم به واخلي څه ټایم نه بعد به موږ سره دا فائنل شي بیا به تاسو وکړو چې دا موږ سره لوک ان فیل سره غیره اوس پرې څه خبره پکې شته صرف نیکس نیکس ته څه پوسټ شي خو پکې نشته دی دلته دا مشي جوړه پارټیشن نه اخی څنګه پارټیشن خو اوس به څنګه هارد ډیسک کې په ماغه طریقا یا د سخت خبره په دغه کې نشته دی فیل حالی خو چوی خو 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 یوینو چه سه شایه های کم کسیم انترفیس سه شایه گورا خالق دا خیال کی چه لینکس اپریٹنگ سیستم مون سرا گرافیک فیچرز پکی نشتا های پا دخ که داسه داسه گرافیک فیچرز شتا های چه مایکروسافت پینزل است پر نور پر روکی مغازی فری آف کاست پا چولا نا بهترین خبر پکی داو چه کلام ایتو سرا دا وایرس پرابلم وی مدد دا انترنیت استعمال وی اکسنل دیوائس کنید کوی ایتو سیستم دا با وایرس رو سی یو دا سی سورس نشتا چه تا وگرنی چه ایتو سیستم دا وایرس نمیپوس کی کلا انتی وایرس پا خپلا یا وایرس تا یا کسم لا وایرس کورا دلتا یو آپشن داو لو دیو سینسالیشن کی یوبنتو سافتویر سنتر پا دا یوبنتو سافتویر سنتر کی روز پا دیو خاومم کیٹیگری وائز سافٹ ویئر دی کلک پہ کا بس اٹومیٹک تو سر ایئر شی فار ایگزامپل انٹرٹینمنٹ کی بمختلف پلیئر ہی ایجوکیشن کی بمختلف ڈیولپمنٹ سافٹ ویئر بھی داسے مختلف قسم گیمز بھی نو دا لگا انتہائی اور ڈیر خولے ٹولز دے انتہائی اور خا او او ټول نه خا خبر ادا چې لایف ټایم د در لایسنس فری دی چې کلم مطلب اپډیټ شو دا اوس مشور مثال په تور باندې 12.04 دی مونگی اوز گورو چه لیتیست ورژن چه شیا پر از انسالیشن بکی کی زیرتا پا گوگل مانی و خواهم نو دا که تو گواری تا دیریک دل تا دا کمان پرامنا دا ترمینل نا کمان ورکالی شی تو سر بچه شی شی دا بی سر اپڈیٹ شی چه اپڈیٹ شوالو نو اپڈیٹ که تو ندا نگوڑی چه تو خو زرا کیوا وکسو 20.04 تا خبر رسی دلی رو دا مونگ سر چه دا لیتیست ورژن چه دا تقریبا دا گورا داونلوڈ دیسکتاپ آپشن پا دا مانی دا کلیک وکڑلو Accept دلتا با ڈائریکٹ کسی پا کڑے رہے نشتا دائے با ڈائریکٹ ڈاؤنلوڈ آپشن ایور کڑا ہے مثال پر طور مانے مادا کلک کڑا دو
زبی زکر دانلود کنم ما سراسیم دیتا شتا ده ما با کاری گیزه با اکثر بیا لگه کاریش که ویڈ کتن با که کار کم نو چه در کلاس ختمی گیا پر امید لرم سپیڈ تیز ده اغا والا وای فای والا چه وشی دا بخی گی دار دانلود کرلا نو دای مم سرا چه شای دای لیتیست ورژن ده او سر دا همو زور ورژن انسال کرو دا لیتیست ورژنم که زو وقت سمزه دا لیتیست ورژن انسالالشم او که زه ووایم چې نه په زوړ کې دی ما سره د اپډیشن راشي د دپاره خپل د یوبنټو کمانډز دي ټرمینل دی زه بیا هم په ټرمینل کې کمانډ ورکړه نیټ سره شته کنیکټ وي اتوماتیک چې په کوم کوم ځای کې چینج راغلی اب اتوماتیک په خپله باندې اپډیټ شي نه دا شته چې کېد مخکې تا خو زړه اخېستې وه اوس بله نوې کې ورکړه نه نه بسا یو قسم پرابلم هم پکې راوسي او ټولو نه ښه خبره پکې دا چې ته به فورې ورده چې شي نه د وایرس نه به محفوظ شي اوس ګوره دلته یو کوېسچن دا پیدا وېږي چې دا فریم دی وایرس نه څرنګه محفوظوي موږ سره چې څومره ما خپل چې څومره علم دی ما څومره کمپیوټر ویلی چې څومره کمپیوټر هم کوم وایرس دي دا ټول اکزیکیوټیبل فایل دي مطلب دا رنګېږي او په لینکس آپریټنګ سیسټم چې کوم فارمیټ دی دغه کې موږ سره اکزیکیوټیبل فایل اکزیکیوټ کېږي نه هغه سافټویر چې کوم د ونډو والی زه بېرته اوس وښوم هغه سافټویر که ته وغواړې دلته مثال په تورې موږ سره آفیس دی آفیس که زه وغواړم چې زه دلته انسټال کړم دلته به نه څله چاهې موږ سره په هر سافټویر کې یم ګوره دلته زه تاسو ته یو سافټویر وښوم چې دا کاغم کلیر شي مثال په تور دلته زه راغلم یو سافټویر له فار اگزامپل درته راغلم دلته رایټ کلیک مې په وکړلو دلته ګورو په دلته نه چې دا کوم شی ما کتو دا ځای مې ته وهلو اول ټایپ آف فایل کې څه شی لیکلی ډاټ ای ایکس ای ای ایکس ای څه مطلب دی چې دی موږ سره یو اکزیکیوټیبل فایل دی اوس چې څومره سافټویر هم دي مطلب مدا چې یو سافټویر او یو وایرس یو لکه څرنګه دغه دپاره موږ څه شی وکړو که زه دا وغواړم چې زه دا انسټال کړم زه به په دغه باندې کلیکینګ وکړم په کلیکینګ سره دا رن شي یا اکزیکیوټ شي اکزیکیوټیبل فایل دی وایرس هم همدغه قسمه شی دی وایرس هم موږ سره اکزیکیوټیبل فایل دی مثال په تور باندې دا سافټویر دی او شکل او صورت یې ما ته سافټویر ښکاري سایز هم د سافټویر دی دا ممکن دی دا فری مو یې نیټ نه ډاونلوډ کړو په نیټ شی فری نه میلاویږي چې دغ سره چې شی په بیک سایډ کې وایرس هم پټ راغلی وي په بیک ډور باندې اوس چې زه په دغ باندې کلیک وکړم نو دا اکزیکیوټ شو چې اکزیکیوټ شو دغ سره خو هغه وایرس هم شته هم اکزیکیوټ شو هغه چې څه مقصد دپاره راغلی چې کوم مقصد دپاره جوړي او ما هغه کار شروع کړي اوس په لینکس کې کمال شه اینا ما چې ته کوم ټول وخالو در می ویر ټول دایم ستادی کی در باندې ګورو چې دا انسال شي دا به تاسو سره بیا دا پراپرټیز پکې راشي دا به په فول سکرین باندې راشي نو دا یو خپل ټولز دی وی ام ویر دا د ورچوال ماشین ټول دی چې دغه په ترو باندې ته په فول سکرین باندې راوستای شي اوس په دغه کې چې اکزیکیوټیبل فایل اکزیکیوټ کیږي نه نو وایرس که خو په یو اس بی کې ویب ټاپ سیستم ته بنا انټر کیږي دا اوس په سیستم کې داسې چې دا پته لګي چې دا اوس کوم یو مطلب په دغه کې دوه سټرینډګانې په یو ټیم کې سټور دي دا د لینکس آپریټنګ سیستم ورشولو اوس ګوره نارملي که موږ عام یوزر وکړو عام یوزر ته د مایکروسافټ ورډ یا د ورډ ډېر ډاکومنټیشن یا د پاورپوینټ یا د ایکسل ډېر زیات ضرورت دي دوسه کې چې موږ راشو څه بلټین آپشن یې ورکړي څه فولډرز یې ورکړي دي فار اگزامپل دغله چې زه راشم نو دی ما سره چه شی دی دا لیبرا آفیس دی په دغه کې فری په خپله ډایرکټ انسټال شولو په دغه باندې چې زه کلیک وکړم ما سره چه شی وشو دا د لیبرا آفیس والا کوم فایل دی اوس که وکړسې ضروري نه چې د مایکروسافټ غوندې فیچر به وي خو کم از کم تاله هغه بیسک ډاکومنټیشن چې کوم کیږي موږ سره یو پیپر جوړل شول یا فار اگزامپل یو فایل جوړل شو یا کوم قسم هم میکزیمم فیچر چې کوم دي دا فری آف کاسټ تاسو سره پکې په دغه کې اویلیبل دي مایکروسافټ آفیس پکې په خپل انسټال شو اوس ګوره موږ سره دا مثال په تور باندې نارملي چې کله موږ چې شی کوو دلته ډایرکټ راغلو چې دا شی دی او یعنی اپګریډیشن انفارمیشن پر راغلو چې فار اگزامپل دا اپګریډ نه دی لوور ورژن دی او تاسو سره مثال په تور باندې هایر ورژن راغلی نو دا ته شی کړای شي دغه ځکه ډایرکټ راوستو چې اپګریډ یې کا فی الحال موږ شی کوو چې ګوره دا څومره ښه فیچر شولو
انټرنیټ سره کنیکټ شو ماته نشته پاته ما سره زوړ و ډېرې کې ما له اوشو نه کړو چې ته زوړ ورژن استعمالوې شاید ډېر شوی دی غواړي چې تاله یې اپګرېډ کړم کلیک وکړه بس نس کمانډ ورکولو ضرورت نشته ما نیټ سره ته کنیکټ یې اټومیټک په خپله باندې اپګرېډ شي زه به وایم چې ما نه وروسته دا پوښتنه وکړه اوس ګوره نارملي که مونږ وکړو کله چې مونږ یو خپل پروګرام فایل کولو دا مې پروګرام فایل دی د کوم پروګرام دی د ایمس ورډ والا نو مونږ په ونډو کې چېرته رسو دو ځله راتلو مو دو ځله یې کراس کوو که نه دلته وکړه دلته به بدخ سیټ کړي فور ایگزامپل کلیک ته وکړلو دا ختم شولو دلته مثال په تور باندې نارملي مونږ سره په دغ سیټ کې وي اوس که مونږ وکړو په مایکروسافټ ونډو کې دو ځله چې مونږ راشو نو مونږ سره څه شی کلیک چې وکړو نو هغه آن او آف او دغه مختلف قسم آپشن راشي په دو ځای کې کوم ځای کې دلته ما کلیک وکړلو نو دلته یې تاسو سره هغه سیستم انفارمیشن مثال په تور ډسپلی ریلیټډ سٹارٹ اپ اپلیکیشن اور سافٹ ویئر اپ ڈیٹ تھے کہ نہ پرنٹر کنیکٹ کے کہ نہ کنیکٹ کے لاگ آؤٹ سسپینڈ شٹ ڈاؤن دا سسٹم ریلیٹڈ نو دے مونگ سر آگا شیش والو اس فار ایگزامپل دل تم اور تبھی چی سافٹ ویئر ہاؤس یا سافٹ ویئر سسٹم فار ایگزامپل دام ما کلک کرو دل تک گورا پخپالا بند دار آگا لے رہے ما پہ کلک وکڑ لو ایک کلک سر اچھے ہو شو اے ما سر یو خپل د دغ چې کوم اویلیبل سافٹ ویئرز دی د یو بنټو والا راغلو اوس ګوره په دغ کې اکسیسری فار ایگزامپل بک یا میگزین مختلف قسم سافٹ ویئر یا مثال په تور باندې دلته مونږ سره آل کیټیګری مثال په تور باندې زه دلته په آفس باندې کلیک وکړم نو آفس چې دا کوم انسټال دی دغه نه علاوه دا نور قسمه شیان هم دي چې مونږ سره په څه شي کې مختلف قسم کارونو لپاره په آفس کې استعمالیږي اوس که وکسي دا کې به ډېر داسې سافټ ویئر وي چې مونږ به سره نامې نه اورېدلي او په دغه کې تا ته فری او کاسټ پیو کلیک باندې تاسو سره څه کېدی شي ته یې اټکالی شي اوس ته وکړه د څومره نمبر آف سافټ ویئر دي او ټوله نښه خبره دا چې فری او کاسټ دي لایسنس یې نشته دی تا په څوکره نیوی نه شي چې تا دا سافټ ویئر نه سر کړی تا یې لایسن اخیستی که نه دی اخیستی قانوني جرم نه دی اوس فار ایگزامپل دا ما بیرته واپس کړلو دغه نه په دغه کې که مونږ وګورو فار ایگزامپل په ګیم باندې ما کلیک وکړلو نو دلته مختلف قسم فری گیمز دي چې دا ته څه شی کړی شي دې مختلف اوس په گیم کې هم بیا کیټیګریز دي کوم قسم گیم فار ایگزامپل په سپورټ باندې ما کلیک وکړو دلته سپورټس ریلیټډ گیمز تا ته راغلل نو دا یو انتهایی یو ښه یو بهترین یو فری ونډو آپریټنګ سیسټم دی یو سکیور ونډو آپریټنګ سیسټم دی چې تاسو یې څه شی کړی شو اوس مثال په تور باندې ساینس ان انجینئرنګ اوس د ساینس ریلیټډ دا مختلف قسم د ساینس ریلیټډ په دغه کې مونږ سره کمپیوټر ساینس یا کمپیوټر کوم روبوټکس یا کوم روبوټس دي دغه ریلیټډ یا میتھمیټکس ریلیټډ یا فزیکس ریلیټډ جیوګرافي ریلیټډ انجینئرنګ ریلیټډ دغه ریلیټډ کوم سافټویر دي فار ایگزامپل زه کمپیوټر سره کوم په کمپیوټر کې مونږ سره دا مختلف قسم سافټویر دي چې په کمپیوټر په روبوټکس کې یا په ارتفیشل انټیلیجنس کې استعمالیږي فار ایگزامپل په دغه باندې مکلیک کړو زه په میتھمیټک باندې کلیک وکړم نو دا اوس وکړه میتلیب مونږ سره یو سافټویر دی ما کافي استعمال کړلو انتهایی یو پاورفل ټول دی هر قسم ساینټیفک کار په دغه میتلیب سافټویر کې کیږي اوس دا میتھمیټکس اصل کې میتلیب مونږ سره میتھمیټکس یا میٹرکس لیبورټری ابریویټډ فارم دی نو میٹرکس څه شی دی میتھمیټکس کنسپټ دی که نه نو دلته یې دا بدخ کې راوستلی په یو کلیک باندې به دا اټومیټک چې تاسو سره شي ته پکې خپل کار کړی شي نو دا یې مونږ سره څه شی دی یو انټرفیس دی د څه شي والا د دغه آپریټنګ سیسټم والا داسې دا یې مونږ سره فار ایگزامپل ورک سپیس ملټیپل فایل تا کول او غړي پخ کې ته څه شی کې ته پکې جمپنګ کې اوس دا وکړه ملټیپل فایل دی فار ایگزامپل دا خو فیر حل خو ما نه دي کول او غړي که کول او غړي دي وي نو دو ځنه ته څه شی کړی شي ته ډایرکټ سلیکشن کړی شي دغه سپیسیفیک فایل والا دا چې کله ته څه فایل ډیلیټ کی هغه ډیلیټ فایل تاسو سره کوم ځای لرو دومیا فایل سره دا ځای لرو دومیا نو دا موږ سره هغه سیمپل طریقې کارو د چشي د یو ونډو چې کوم موږ یو بنټو ډیسکټاپ ورژن د هغه انسټالیشن او دا یو انټرفیس ته په دغه کې تاسو بیا په دغه کې د کار کولو سره چې څومره پکې کار کوم را ته پکې تاسو چې ایکسپیرینس پم پکې زیاتېږي خو ډیر انتهایی د عام کور د استعمال د پاره که څوک وایي چیرې ما مختلف ضرورت یا پکې نه پوره کیږي هر قسم سافټویر پکې اوپن سورس فری پکې پروت دی نو دا تاسو څه کړی شو تاسو یې ښه فائدہ کیو چتالے شو ادھر شینہ سز کم از کم لگ ډیر ائیډیا به څه ملو شي وی د مو سره په نیکس کې بزت اوس ته فار ایگزامپل دا به مونږ باندې کو ځکه چې زه کوشش کوم چې ما نن څه پروګرامونه او عام زه تاسو ته ایکسپلین کوم د سی او سی پلس پلس والا فار ایگزامپل په نیکس کې بزت اوس ته وهم دا اوس مو چې یو کړو کافی ولن کړی تاسو ته په پاتنه نه لګی ځکه چې کمپیوټر زه ایگزیکیوټ کوم زه پکې مختلف قسم کار کوم سپیډ یې دمره نه وو تاسو ته پته نه لګي ځکه تاسو لوور سیستمو کې کار کړی ایز کمپیئر ټو چې کوم سپیډ د ما د سیستم دی امر یې نه وڅله ځکه چې دا خو د ما په سیستم کې انسټال نه یې په ایکسټرنل هارډ ډیسک کې انسټال شو ایکسټرنل هارډ ډیسک نه یې هر څه راوړل
ای دا دی واجن ای دا پرفارمنس د کانو کله چې په یو پریکټیکل سیستم انسټال کې نو بیا موږ سره پرفارمنس نورم خوي دا کومه ویډیو شو دا په فل هر بس دا انسټالیشن ریلیټډ دا